خوست کې د خیرالامان خصوصي لیسې څخه فارغ زده کوونکو د خصوصي ښوونځیو له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې په خپلو ښوونځیو کې پر کیفیت ډیر تمرکز وکړي او تدریسي میتود لا غني کړي. دوی له خپلو والدینو هم غوښتنه وکړه چې د 12 کلن مزل په جریان کې د دوی ټوله اړتیاوې ورپوره کړي وې. له شخصي مکاتبو دا غوښتنه د هیله ده چې دوی د نمایشاتو پر ځای علم ته کار وکړي، تعلیم ته کار وکړي. د تعلیم په برخه کې یعنې شاګردانو باندې د زده کړې کچه باید لوړه وي، دغه باید ښه وي. دا ده چې میتود دې لا غني کړي او په کیفیت باندې دې زیات کار ترسره کړي. موږ له والدینو څخه زیات خوشحال یو. موږ یې همیشه تشویق کړي یو تر څو درسونه ووایو، خپلو درسونو کې کوششونه ترسره کړو. دغه کې خو موږ سره چې ډېره همکاري وکړه، هغه د خپلې مرجانې وه او ورسره په څنګ کې د خپل فلور سپورټ و. ما دغه 12 کلن مزل پای ته ورسولو د خیرالامان علي حصلي سه په انګړ کې. هاخوا بیا د دغه ښوونځي مسؤلینو د فراغت غونډې په مراسمو کې ویل دوی د علمي کچې د لوړتیا لپاره له هر ممکن لارې کار اخلي څو د زده کړو په برخه کې د زده کوونکو ستونزې ورهوارې کړي او د زده کوونکو والدینو ته ډاډ ورکوي چې ماشومانو ته د زده کړو لپاره هر ډول شرایط آماده کړي دي. خصوصي مکاتب خصوصا مرکزي لیسې د زده کړو کیفیت ته ډېر لیواله دي، ډېر کار ورته کوي او موږ د خپلې خصوصي لیسې څخه دا اطمینان او ډاډ ډېر کوو. او موږ چې کوم سیستمونه دلته لرو هغې د جملې څخه یو ګټور سیستم چې د انلاین سیستم د انلاین ډیټابیس سیستم لرو چې په هغې کې د زده کوونکي ټول معلومات کولی شي والد هغه په لاند ډول حوالې دي چې هر چیرې ده که خارج کې ده که همدلته ده لیدلی شي لکه د زده کوونکو حاضري. خوست کې دا مهال د 140 خصوصي ښوونځیو دروازې د زده کړو پر مخ پرانیستې دي چې لسګونه زره زده کوونکي پکې پر زده کړو بوخت دي.